درود و سلام. گزارش اصلاحات حکومت افغانستان به ناتو قناعت این سازمان را فراهم می کند. در نشست وزرای خارجه ناتو در بروکسل که از دیروز آغاز شده، موضوع افغانستان و اعلام دوام تعهد این سازمان برای افغانستان شامل آجندای این نشست است. سرمنشی ناتو دیروز پیش از شروع این جلسه به خبرنگاران گفت روز چهارشنبه با وزیر خارجه افغانستان آقای ربانی دیدار خواهیم داشت تا حمایتمان را از افغانستان در جهت بلند بردن توانایی این کشور برای تامین امنیتش یک بار دیگر اعلام کنیم و همچنان اصلاحات در افغانستان را که مرتبط به حمایت مداوم جامعه جهانی است مرور کنیم. سرمنشی ناتو میگوید این سازمان اصلاحات در افغانستان را در این نشست مرور خواهد کرد. قرار است نمایندگان دولت افغانستان در این نشست گزارشی از اصلاحات آمده در کشور را ارائه دهند. گفتگو روی این موضوع با قایان گل محمد مختاری، معاون حزب حرکت اسلامی افغانستان، عزیز احمد حنیف، نویسنده و پژوهشگر، و مجیب لمر، استاد دانشگاه. سپاسگزارم از حضورتان. آقای مختاری، جایگاه افغانستان در این نشست چه است؟ اهمیت این نشست برای افغانستان چی میتونه باشه؟ بسم الله الرحمن الرحیم، به نستعین، انه خیر ناصر و معین. با عرض ادب و احترام و سلام خدمت جناب عالی و همکاران گرامی شما، مهمانان نهایت عزیز و ارجمند و بینندگان تلویزیونی جهانی نور. طبیعی است که افغانستان یکی از محورهای عمده و اساسی در نشست‌های نمایندگان ناتو یا کشورهای شامل در سازمان ناتو هست، به دلیل اینکه بخش عظیمی از سرمایه ناتو در چند سال اخیر، در چند دهه اخیر، تقریبا نزدیک 2 دهه میشه، صرف امورات افغانستان در بخش امنیتی و در بخش زیرساخت‌ها و مسائل دیگه میشه. طبیعی است که باید موضوع افغانستان یکی از موضوعات بسیار برجسته و مهم در این گونه نشست‌ها باشه و همونطوری هم که اعلان شد، طبیعی است که ناتو هم نسبت به قضایای افغانستان بی‌توجه نیستن، با توجه به اینکه هم به لحاظ اقتصادی سرمایه گذاری کلانی در اینجا صورت گرفته و هم به لحاظ امنیتی یک جنبه حیثیتی برای ناتو علل خصوص آمریکایی ها پیدا کردن. ناگزیر هستند که در این خصوص تصامیمی مهم میره اتخاذ بکنن، همون گونه که در عرصه های اقتصادی هم ما نشست هایی را که از کشورهای غربی و کشورهای شامل ناتو داشتیم، اونها وعده های کلانی را در ارتباط با بازسازی افغانستان، تامین امنیت افغانستان، کمک هایی در موضوعات مختلف در ارتباط با افغانستان وعده دادند که تا سال 2020 در این عرصه همکاری های لازم را داشته باشه. خود طبیعی است که یکی از موضوعات بسیار مهم و اساسی بحث امنیتی است، به دلیل اینکه از زمانی که ناتو وارد عرصه افغانستان شد و قرار بود که یک ثبات و امنیت پایدار در این سرزمین و در این کشور مسجل شود و به وجود بیاید، که با کمال تأسف نه تنها ثبات به وجود نیامد بلکه ناامنی تا حدودی توسعه پیدا کرد و این ناامنی نه تنها کل فضای افغانستان را تحت تاثیر خودش قرار داد بلکه نگرانی هایی را برای کشورهای همسایه به وجود آورد، مخصوصا برای روس ها که این مسئله خیلی حائز اهمیت است، برای ایران حائز اهمیت است، برای کشورهایی که در حول افغانستان قرار داره که اینها برایشان مسئله مهمه. بنابراین وضعیت امنیتی نه تنها به سمت ثبات نرفت بلکه به سمت چالش های عمیق‌تری رفته، به گونه ای که مخالفین دولت افغانستان که سالها با حکومت افغانستان جنگیده، سالها ملت و مردم افغانستان را به چالش کشانده و مردم زیاد قتل عام شده، زیرساخت‌های اقتصادی افغانستان را از بین برده، راه‌های مواصلاتی را با تهدید مواجه ساخته. بنابراین این وضعیت سبب میشه که کشورهای ناتو، کشورهای شامل ناتو تا حدود زیر سوال برن. این سرمایه‌ای که در اینجا به مصرف رسیده، این سرمایه بالاخره در چی مسیری به مصرف رسیده؟ اگر در جهت تأمین امنیت بوده که امنیت روز به روز بدتر شده رفته، اگر در جهت خشکاندن ریشه مواد مخدر و تریاک و کوکنار و امثال اینها بوده، اینها تولیدش نه تنها کم نشده بلکه چندین برابر افزایش پیدا کرده. اگر در جهت اصلاحات ساختار حکومت و نظام بوده و خشکاندن ریشه فساد در ادارات افغانستان بوده، باز هم ما فساد را نه تنها از این کشور نتوانستیم خشک بکنیم بلکه فساد چندین برابر
افزایش پیدا کرده. در گذشته ها افغانستان ممکنه در محراق توجه دنیا اصلا نبود، نامش به اون صورت به عنوان یک کشور مطرح سر زبان ها نبود، ولی امروز به عنوان فاسدترین کشور سر زبان ها قرار گرفته. وضعیت خوب نیست، پیشرفت در کل اصلا پیشرفت وجود نداشته. بنابراین خب وزرای خارجه کشورهای ناتو که طبعا نشستی دارن، طبعا روی این موضوعات باید توجه بکنن، تمرکز داشته با توجه به وضعیت بعد و خب انتخاب هم داریم که کار نشده، اهمیت این نشست برای افغانستان چیست؟ خب اهمیت نشست ممکنه از این جهت حائز اهمیت باشه که ناتو باید در سیاستگذاری های خودشان در افغانستان تجدید نظری داشته باشه، یک تمرکزی داشته باشه که شیوه و روشی که در گذشته داشته شیوه ها کارایی نداشته، نه تنها کارایی نداشته که بلکه برعکس عمل کرده. خب طبعا در برنامه های بعدی خودشان باید سیاست های جدید روی دست بگیرن. این یک طرف قضیه است. اما اگر ما به لحاظ سیاسی اوضاع سیاسی دنیا را در نظر بگیریم در ارتباط با افغانستان، یک سلسله تغییرات جهانی هم به وجود آمده که ناتو را طبعا به فکر فرو برده و او اظهار وجود روسیه است و همینطور ائتلاف هایی که جدیداً در حال شکل گیری است، مخصوصا ائتلافی که با محوریت روسیه در حال شکل گیری است که ایران و پاکستان هم در این ائتلاف وجود دارند و اینها تا حدودی به گونه تلویحی اعلان حمایت از طالبان کرده، طالبانی که مخالف نمی دولت و نظام و کشور هستند. اینه که رقابت شکل گرفته، گویا این که طبعا گویا این که یک رقابت جدیدی بین شرق و غرب در حال شکل گیری است و یا به تعبیر بین به اصطلاح پیمان ناتو، پیمان جدیدی دیگه ای که اگر پیمان ورسا یا ورشو نام نگذاریم، لااقل یک پیمان جدیدی دیگه که هنوز نامی به خود نگرفته در حال شکل گیریه که خب یکی از میادین جنگ و رقابت اونها ممکن افغانستان بوده باشه. این که این تحولات اخیر چه تأثیری میتونه در روابط کشورها و سازمان ناتو با افغانستان داشته باشه بحث میکنیم. خب آقای حنیف، به باور آقای مختاری که برای افغانستان مهم است با تفسیری که ایشان داشتن برای تجدید نظر در سیاست‌های ناتو تا حال که وضعیت در افغانستان خوب نشده و می کشورها باید سیاست‌هاشون رو تغییر بدن. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما مهمانان گرامی و بینندگان عزیز. ما میخوایم با یک رویکرد دیگری به بحث داخل شویم که نشست‌هایی که ناتو بیشتر می داشته باشه و به خصوص ایالات متحده امریکا و بریتانیا در نقش تاثیرگذاری بیشتر دارن، اینا بیشتر از این که یعنی در مسائل مربوط به افغانستان فکر شوه و تصمیم گیری شوه شکل نمایشی را به خود داره و ما اگر اندکی عمیق‌تر به قضیه نگاه کنیم، جنگ در افغانستان، سر نخ جنگ در افغانستان به دست ناتو هست. اگر پروژه های ایجاد شده به نام این و آن پروژه های غربی هست، این خیلی واضح هست. شما از کجا میگن؟ شما ببینید، من خیلی مثال دلیل خیلی بسیاری ادعا میکنن ولی اسنادی که نشون میده طالب یا داعش پروژه آمریکا باشه. در سال 2001 وقتی که امریکا چند تا بم در افغانستان انداخت، طالبا از بین رفتن، همیشان فرار کردن، متواری شدن به پاکستان و به جاهای دیگه. اصلا طالب در افغانستان نموند. اما بعد از او آهسته آهسته شکل گرفت. خب کشورهای متهم میشن. گوش کنین. پاکستان متهم است، درست است. کشورهای دیگه در حوزه خلیج برای پاکستان متهم است. پاکستان بیاین از نقطه نظر اقتصادی مورد مطالعه قرار بدین که آیا ظرفیت پیشبرد جنگ در افغانستان داره؟ آیا ظرفیت حمایت از یک گروه بزرگی مانند طالبان که 40,000 نیروی جنگی دارن، ایرا پاکستان توانمندی تمویل زیر داره؟ هزینه جنگ طالبان روزانه، شما باور بکنین که روزانه هزینه جنگ طالبان از $10 میلیون بالاست. آیا پاکستان اصلا توانمندی زیر نداره؟ پاکستان شریکی پروژه هست؟ اصلا پروژه غربی هست. داعش وقتی که ایجاد شد، شما ببینین هیچ حرکت اسلامی در جهان نیست که داعش تایید بکنه. هیچ دانشمند اسلامی در جهان نمیافی که داعش تایید بکنه، نه سنی نه شیعه. داعش یک پروژه ساخته و پرداخته غربی هست. در افغانستان آمده، شواهد و دلایل موثقی وجود داره. همین ما شما میفهمیم. رسانه ها چندین بار تبصره کردن دی که در افغانستان طالب امریکایی هست، در بین خود طالب بریتانیایی هست، طالب پاکستانی هست، طالب این و آن است. چرا ائتلافی که آقای مختاری اشاره کردن در حال شکل گیری است؟ چرا نزدیکی روسیه و کشورهای دیگه با روسیه در محوریت روسیه ائتلافی که در حال شکل گیری است به خاطر پروژه های غربی هست.
پروژه هایی که از طرف ناتو سازماندهی میشه. آقای حنیف، هیچگاه روسیه، مقامات رسمی روسیه ادعا نکردن که آمریکا رویکرد دوگانه داره در برابر تروریسم در افغانستانی که داعش و طالبان رو به وجود آوردن؟ زمانی که امریکا به افغانستان آمد، در وقت رسانه ها رو ما تعقیب میکردیم، یک ائتلاف پنهانی میان چند کشور صورت گرفته بود. امریکا با روس‌ها تفاهم کرده بود، با ایران و پاکستان هم تفاهم کرده بود که در افغانستان به تنهایی کسی نمیتونه حکومت بکنه، ما شما مشترک بیایم در افغانستان و منافع خودت دنبال میکنیم. زمانی که امریکا در افغانستان آمد، این سنت امریکاست و یک روش دیرینی امریکاست که هیچ وقت دوست همیشگی نداره. روسیه را هم فریب داد، ایران هم فریب داد، پاکستان هم در این مرای لاک. به این خاطر امروز این دو کشور، پاکستان و ایران، در کنار تلاش دارن که با روس‌ها خود نزدیک بسازن. به این اساس پروژه جنگ در افغانستان به بازی جهانی برمیگرده و یعنی کشورها در رقابتشان برای برساندن منافعشان در جنگ هستند. رقابت میان دو جناح بزرگ است که یک طرف روسیه هست و یک طرف امریکا. امریکا به خاطر مشروعیت بخشیدن به جنگ خود در افغانستان، به خاطر مشروعیت بخشیدن به حضور دوامدار خود در افغانستان و به خاطر اینکه اروپا و ناتو را در کنار خود داشته باشه، نیازمند است که برخی جلسات و نشست‌های نمایشی را برگزار بکنه که در چشم مردم از یک طرف خاک بزنه به اینکه ما می‌خوایم در افغانستان اصلاحات بیاریم، صلح و ثبات در افغانستان بیاریم، امنیت بیاریم در افغانستان و ترقی و انکشاف یکپار بیاریم، در حالی که در چنین یک فضایی در طول 15 سال گذشته یک پروژه زیربنایی را شما نشان بدین که در افغانستان به وجود آمده باشه، در حالی که در یک ولایت کوچک ما شاهد ازی هستم که بیشتر از 450 پروژه تطبیق شد از طرف همبستگی ملی. 450 پروژه در 3 مرحله که $60,000 برای اونا پرداخته شد. این وقتی که جمع بکنی یک پروژه زیربنایی خیلی بزرگی میتونست که به وجود بیاید و 2-3-4 کشور، 2-3-4 ولایت حداقل برق بده. اما در یک ولایت کوچک، یک ولایت درجه 3، وقتی که 4.5 پروژه کوچک تطبیق میشه، پروژه‌ای که اصلا فکر نمیشه سرش که این دوام میکنه و نمیکنه، کلش فعلا ضرب صفر شده، هیچ نتیجه مثبتی نداشته. خب ما از اهمیت این نشست پرسیدم، شما با توضیحی که دارین میگین که اهمیت نداره برای افغانستان و نمایشی است. فقط نمایشی هست اگر ناتو میخواد. من میخواستم تذکر بدم که اگر ناتو میخواد که با افغانستان روابط نیک داشته باشه، با همسایه افغانستان روابط نیک داشته باشه، از جنگ باید دست برداره. پروژه هایی که ایجاد کرده از این پروژه ها دست برداره. ان قریب در مقابل پروژه ها اگر با این روشی که ناتو میره، مردم افغانستان به او حد گوسفندی نیست که در غفلت در خواب به سر ببره. همگی آگاهی داره که پروژه غربی هست. ما هر روز کشته میدیم. کسی که کشته میشه در افغانستان افغان است و این قتل و کشتار به نفع افغانستان نیست و این جنگ رقابت های بین المللی به نفع افغانستان نیست. کشورهای همسایه به نفعشان نیست جنگ و ناتو هم باید راههای زیر جستجو بکنه که چگونه میتونه جنگ از افغانستان. سپاسگزارم آقای لمر. به باور آقای حنیف که این نشست ها نمایشی است و فایده نداره برای افغانستان، جنگ افغانستان جنگ منافع قدرت هاست، و به باور آقای مختاری هم که اهمیت داره از این جهت که این کشورها در سیاست‌هایشان تغییر بیارن برای اینکه وضع حال خوب نشده و بهبود نیافته، بلکه برعکس که تغییر منفی هم داشته، مواد مخدر افزایش یافته، ناامنی هم که وجود داره. سوالات اینا رو جواب بدید شما. اهمیتشه به باور آقای مختاری که توضیح دادم و باور آقای حنیف هم که اهمیتی نداره و نشست‌های نمایشی است. یک تصحیح پیش از اون میکنم که ما استاد پانتون نیستم، باعث کارشناس مسائل سیاسی امروز شما اشتراک دارم. خیر بفرمایید. د ناتو غونډه یوازې په افغانستان باندې نه راڅرخي، البته نور موضوعات هم مطرح دي. د ناتو د بهرنیو چارو وزیرانو په غونډه کې چې پرون پیل شوې ده نن به پای ته رسیږي، د سایبر سکیورټي مسله ډیره مطرح ده د ناتو د غړو هیوادونو. له هغې وراخوا د اروپا د سرحداتو مسله مطرح ده، همداراز د بالکان مسله ده او د اوکراین مسله ده، مشخصا د کریمیا له روسیې سره دا مسله مطرح ده. له دې وراخوا چې ارزښتمن شی د ناټو لپاره چې دوی د اروپا او ناټو ترمنځ د 40 بېلابېلو سندونو لاسلیک کېدل دي چې دوی په هغو سندونو باندې به هوکړه کوي. په عراق او سوریه کې د اسلامي دولت ډلې یا داعش پر وړاندې مبارزه ده چې دوی به خپل هغه مبارزې بڼه کې بدلون راولي، او د افغانستان مسله، یعنی افغانستان له دغو ټولو مسایلو څخه یوه مسله ده چې په هغه باندې به بحث کېږي. په افغانستان کې بیا تقریبا 4 نور مسایل مطرح دي چې دوی به په هغو باندې بحث کوي. د قاطع ملاتړ پرمختګ دی چې له 2014 کال وروسته تر اوسه پورې دوام لري او د هغې په ترڅ کې د
ناتو جنگي رول بدل شوی ده او د ملاتړ مشورې او روزنې برخې پورې راځي. پر افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو د پانګونې یا سرمایه‌ګذارۍ مسله ده چې دوی به ارزیابي کوي په کوم برخه کې چې سرمایه‌ګذاري ته ضرورت ده، ناتو به سرمایه‌ګذاري کوي. اوږدمهال ملاتړ ده چې له دې وړاندې د واتساپ کنفرانس کې هوکړه شوې وه چې تر 2020 کاله پورې به دوی ملاتړ کوي او دا ملاتړ ته به ادامه ورکوي او یو ځل بیا به ناتو خپل تعهدات د افغان امنیتي ځواکونو څخه ملاتړ په برخه کې پر تعهداتو باندې به یو ځل بیا ټینګار کوي. او د اصلاحاتو مسله ده. اصلاحات هم په دوه برخو باندې ویشل کیږي چې هغه یو عمومي د حکومت په سطح اصلاحات دي چې هغه مستقیما نړیوال ټولنې او مرستندویه هیوادونو سره تړاو لري، او یو په امنیتي او دفاعي ارګانونو کې اصلاحات دي چې د ناتو توجه هم په همدې برخې ته ده. دغه څلور موارد ته په کتو سره زه فکر کوم چې د ناتو غونډه د افغانستان لپاره ارزښتمنه ده. ځکه ارزښتمنه ده چې پخوا به ناتو سره زموږ اړیکه یو طرفه وه. یو طرفه په دې معنا چې مرستې به را روانې وې، جریان یې درلوده مرستو، ولې دې خوا نه فیډبک نه ورکړه. دا پوښتنه به هم نه کېدله چې مرستې چیرې ځي، د چا لخوا څه رقم مصرفېږي. موږ د سیګار د ریپورټونو شاهدان یاستو چې د تیرو 14-15 کلونو یا 10 کلونو په اوږدو کې ډېرې پروژې داسې عملي شوي چې اصلا وجود یې نه درلوده، خیالي پروژې وې. د ښوونځي په نام پیسې ویستل شوي دي، د سړک په نام پیسې ویستل شوي دي، ولې عملي شوي نه دي. اوس برعکس ده. اوس د افغان حکومت او د ناتو اړیکه په دې شکل ده چې پیسې ورکوي، بیرته د پیسو د مصرف لارې چارې او دا چې په کوم لارې مصرف شوي دي، کوم اصلاحات راغلي دي، په هغو باندې برای همین است که گزارش اصلاحات ارائه میکنن که این کارها شده. د اصلاحاتو لپاره په همدې برخه کې ده. مشخصا په امنیتي او دفاعي ارګان کې دفاع وزارت په برخه کې اصلاحات ډېر راغلي دي، خصوصا د تدارکاتو په برخه کې چې هغه د تیلو موضوع ده، د نور تدارکاتی مسائل موضوع ده. په دې برخه کې اصلاحات راغلي. اما فرمانده ناتو یک دو روز پیش انتقاد داشت از نحوی کار در سکتورهای امنیتی افغانستان، گفت که ترفیع به اساس سلایق صورت میگیره. نمیدونم چندی پیشم که غربی گفت که به اساس پول ترفیع صورت میگیره. این مسائل انتقادهای وجود داره. تاسو فکر کوئ دا شی نشته؟ وجود داره بله. بینو واقعیت ویل او هدف هم همدا ده چې اصلاحات رامنځته شي. زه به خپل خبر ته دوام ورکوم، بیا کېدای شي تاسو کومه پوښتنه درلودله هغه باندې مطرح کړو. د قراردادونو برخې دفاع وزارت کې ډېر اصلاحات راغلي دي. د کورنۍ چارو وزارت کې پام کوي چې همدا اصلاحات عملي شي. په همدې هدف باندې د کورنۍ چارو وزارت تامیناتي معین تبدیل شوی ده. پخواني 3 معینان څارنوالۍ ته معرفي شوي دي چې هغوی باندې د فساد و اختلاس زور و، او همداراز د اصلاحاتو برخه کې نور ګامونه به هم اساسه اوچتېږي. د دغه اړیکې دو طرفه اړیکې ښه والی دا ده چې ناټو بیا ټولې فیصلې نه کوي، یعنې فیصلې بیا مستقیما افغان حکومت ته انتقالیږي. لکه څنګه چې له 2014 کال وروسته جګړه د افغان امنیتي ځواکونو پر غاړه وه، همداسې نور مسایل به هم اساسه دوی ته انتقالیږي. اما د اصلاحاتو په بدل کې اصلاحات به راوستل کیږي، وروسته له هغه نه به کمکونه زیاتیږي. خب شما میگین با اهمیت است با توضیحاتی که دارین، اما آقای حنیف میگه که این نشست‌ها نمایشی است با تبصره‌ای که داشتن، این که اینها صادق نیستن، در افغانستان جنگ منافع قدرت‌ها جریان داره. از این مسائل د حنیف صاحب نظر خپل نظر ده، د هر چا نظر محترم ده او باید ورته احترام وشي. دوی خپل نظر ته خاص دلایل لري چې ورته رایې دې ته په کتو سره ګوري. مخکې یادونه شو چې افغانستان کې هیڅ نه دي شوي. ولې نه دي شوي؟ په 2000 اول کال کې تا اردو درلودله، پولیس یې درلوده، سړک یې درلوده، دا حکومت په نامه چې شي دا درلوده، دا اوس چې دلته ناست یاستو دا موږ لرو. پرمختګ شوی ده، کارونه شوي دي، ولې کارونو کې مشکلات موجود دي. موږ باید په مشکلاتو وغږیږو چې مشکلات موجود دي، مشکلات څنګه رفع کیدای شي، دې باندې باید بحث وشي. دا واضح خبره ده، رقابتونه به موجود اوسي او هر لوری هڅه کوي چې خپل اهداف ترلاسه کړي. یعنې چیرته چې جنګ ده هلته اهداف دي او هر لوری د خپل اهداف ترلاسه کولو لپاره کار کوي. ولې مهمه دا ده چې څنګه کیدای شي د روان وضعیت څخه ګټه پورته شي او د هیواد پرمختګ پر لور گامونه پورته شي. سپاسگزارم آقای مختاری. خب گزارش اصلاحات قرار است حکومت افغانستان ارائه بکنه. خب با باور آقای لمر که کارهای شده و این گزارش ها قرار است که ارائه شود. خب از سال 2001 به سو کارهای زیادی شده، نهاد حکومت به وجود آمده، این چیزی است که انکار از اون نمیشه. خب باورتان گزارش اصلاحات حکومت که قرار است ارائه شود قناعت کشورها را به دست میاره؟ کار شده براستی؟ انتقاد وجود داره از نحوی کار حکومت و کارهایی که
اگر بیایم واقع بینانه صحبت بکنیم، یعنی اگر ما باشیم، مثلا ما دبیر کل ناتو باشم، طبیعی است که این گزارش ها رو به هیچ عنوان قبول نمی کنم، به دلیل اینکه مثلا در این سالهای اخیر نه تنها انکشاف قابل توجه، درسته یک سری اقدامات صورت گرفته، ولی ما در کل مسائل چون اینجا بحث امنیتیه، موضوعی بحث موضوع امنیتیه، در عرصه امنیت هیچ کاری صورت نگرفته، یعنی کاری که قابل توجه بوده باشه، کاری که واقعا برای ها به باوری آقای لمر که اصلاحات آمده قبلا فساد. خب اینا صرفا همونطوری که جناب آقای لمر هم فرمودن و بعض دوستا فرمودن، صرفا ادعاست. ببینید ما خیلی ادعا داریم در این مملکت و در این کشور، از سوی سران ما ادعاهای که آقای لمر میگن در بخش قرارداد اجازه بدید من اجازه بدید این جمله رو من تکمیل بکنم، این جمله اصلی رو تکمیل بکنم. ببینید من عرض کردم که اگر واقعا ما دبیر کل ناتو باشم این گزارش‌ها را قبول نمی‌کنم، به دلیلی که ناامنی واقعا نه تنها کم نشده که بلکه توسعه پیدا کرده، فساد نه تنها کم نشده بلکه افزایش پیدا کرده، کارهایی که ادعا میشه این کارها صورت نگرفته، یعنی صورت عملی به خود نگرفته. ما هر روز کمیسیون بازی داریم، این کمیسیون ها هیچ کارکردشون دقیقاً برای مردم مشخص نیست، یک چیزایی مثل راز آلود شده، یک چیزی مثل راز میمانه که اصلا پشت پرده هاست، مردم خبر نداره که واقعا در عمل چی میشه. مثلا قندوز سقوط میکنه، هیئت میره گزارش میاره، این گزارش کسی نمیفهمه چی بوده واقعا، چرا قندوز سقوط کرده، چرا در 2 سال 2 بار یک شهر سقوط میکنه، این همه آدم کشته میشه، جان آدم ها برای مملکت ارزش نداره. ببینید اما او چیزی که برای اونا مهمه، اونا به خاطر سیاست‌های خودشان طبیعی است که نمی روند ادامه میدن، چون اگر به اصطلاح بحث صادق نیستن در قبال افغانستان، یعنی بحث اینه که اگر به اصطلاح ما باشیم این گزارش‌ها قناعت هیچ کسی را فراهم نمیکنه، قناعت مردم را فراهم نمیکنه، چی بس قناعت اونایی که پول دادن. اما بس اینه که اونا خودشون هدف دارن، دنبال هدف خودشون هستن، اونا رقابت‌های بین‌المللی خودشون دارن، در عرصه‌های کلان اونها رقابت دارن. امروز ناتو و ورشو در واقع در روی هم قرار گرفته، یا ناتو یا پیمان‌هایی که جدیداً در حال شکلگیری، خدمت انور شما شاید اینها داره در روی هم قرار میگیره. شما دیدین که یک پیشنویس قطعنامه‌ای را به اصطلاح یک عده‌ای از کشورها آماده کردن، چین و روسیه آمدن ویتو کردن، یا مثلا قطعنامه‌ای را که روس یا چین یا کشورهای طرفدار اینها آماده میکنن به شورای امنیت میبرن، در اونجا کشورهای دیگه یا مثلا آمریکا ویتو میکنن، یا مثلا فرانسه ویتو میکنن، یا انگلیس ویتو، کشورهایی که حق ویتو دارن. این رقابت کاملا موجود هست. بنابراین اگر ما بیایم در خصوص افغانستان، خود طبیعی است افغانستان از آدرس افغانستان، دولت افغانستان، وزیر خارجه محترم ما که اونجا میره ناگزیر باید گزارش‌های ارائه بکنه. خب یک گزارش‌های اقتصادی در عرصه اقتصادی یک سری اقدامات صورت گرفته، یک چیزی طبیعی است، بله کارهای صورت گرفته، مثلا خط آهن، خط ریل افغانستان با ترکمنستان وصل شده، این گام بسیار بزرگیه. خط ریلی به اصطلاح از سمت ایران، از طرف ایران که به هرات وصل میشه و همینطور به ترقندی، این گام بسیار کلانی هست. و همینطور به اصطلاح وصل افغانستان از طریق چابهار به دنیا و خیلی پروژه های دیگه، یا مثلا سدی که ساخته، بند سلما که ساخته شد، اینا گزارش هایی نیست که اینا به ناتو در بخش امنیتی ناتو اینا ارائه بشه، در حالی که بحث امنیتی، بحث تأمین امنیت است، تأمین صلح هست. اشارات آقای لمر در بخش قراردادهایی که وزارت سکتورهای امنیتی، وزارت دفاع اینها با داشتن، اصلاحات آمده، قبلا فساد وجود داشته، آمار مشخص نبوده، کارهایی که طرف باید انجام بده مشخص نبوده، یک پیشرفت. یعنی خب معلوم نیست که واقعا صورت گرفته، چون کمیته تشکیل شده، این ادعا صرف ادعاست، همونطوری که در عرصه‌های دیگه ادعا بود، همونطوری که در لوی سورنوالی. خیلی خوب، با آقای لمر شریک می‌شیم. خب اینجا بحث امنیتی است، نشسته وزرای خارجه ناتو و قرار است مسائل امنیتی روی صحبت شود که هیچ تغییری نامده، برعکس ناامنی زیاد شده، کمیسیون‌هایی هم که ساخته میشه کارشون مرموز است، معلوم نیست. چیزایی که شما هم اشاره کردین، اصلاحاتی در سکتورهای امنیتی آماده در بخش قراردادها، همش ادعاست. وقتی ما میگیم در امنیت هیچ کار نشده، به این معناست که ما همه چیز نفی میکنیم. قبل از سال 2014 تمام ماموریت‌های نظامی و عملیات نظامی به دوش نیروهای خارجی بود. بعد از اون نیروهای افغان هستن که میجنگن علیه دشمن، نمیجنگن، کسی هست که میجنگه. یعنی امنیت بهتر نشده، درست است، ولی پلان مخالفین چی بوده، اون باید ما توجه داشته باشیم. دیار لسه چلونمی 15 کلون لپاره هغوی مشخص پلان نه درلودل، غوښتل حکومت ساقط کړي، نظام ساقط کړي، د هغه د مخنیوی وشو، دا کار نه دی شوی. په همدغه 15 کال کې غوښتل چې
له شپږ نه تر اتو ولایتونو مخالفین تر خپل کنټرول لاندې راولي او عملاً افغانستان په دوو جغرافیو باندې وویشي چې یو ځای کې به یو بیرغ پورته وي بل ځای کې به بل بیرغ پورته وي. دا ونه شوه او دا زموږ د امنیتي ځواکونو سرښندنې ښیي چې دوی واقعا کار کړی دی، زحمت یې ویستلی، وینه یې تویه کړې ده. او که چیرې موږ راځو د هغو په سرښندنې باندې سترګې پټوو، فکر کوم دا سم کار نیست. آقای مختاری منظورشون این نیست که نیروهای امنیتی افغانستان نمی‌جنگن یا که خب سهم خارجی‌ها در جنگ افغانستان کم نشده، میگن که تغییری در وضعیت امنیتی نیامده. تغییر این که چیزایی که شما اشاره میکنین صرف ادعاست، معلوم نیست که چی کار شده. نه د قراردادونو برخه کې به زه یو ادرس مختاری صاحب ته ورکړم، دوی د لاشي تدارکاتو کمیسیون ویب سایټ ته مراجعه وکړي، اسناد موجود دي، هغه د ټول وګوري، بیا دا خبره ده چې تر کومه حده پورې دا ادعا واقعي ده یا غلطه ده. دا چې دفاع وزارت ته دوی مراجعه وکړي هلته دې وګوري چې څومره اصلاحات راغلي دي. همدا چې دفاع وزارت کې د اول ځل لپاره د دفاع وزارت د تیلو مسله راپورته کیږي، په 14 کلونو کې ټول مسایل همداسې پټه سترګې باندې تېر شوي دي، د پردې شاته هر څه شوي دي ولې اوس راپورته کیږي. دا شفافیت ته لاره نه هواروي، واضح خبره ده چې هواروي. کله چې موږ وایو چې د امنیت په برخه کې کار نه دی شوی یا امنیت خراب دی، دا په دې معنا نه ده چې زموږ امنیتي ځواکونه یا امنیتي او دفاعي ارګانونو کار نه دی کړی. دلته یو سلسله نور متغیرونه دي او نور فکتورونه دي چې هغوی مستقیما د امنیت ټینګښت باندې تاثیر لري. مخکې مې اشاره درلوده 2014 کال کې ټول چاره افغان ځواکونو ته وسپارل شوي. له هغې وړاندې د عملیاتو طرحه د بهرنیو ځواکونو کار و، د عملیاتو کې اشتراک د بهرنیو ځواکونو کار و، امکانات هم مجموعاً د هغوی وو. اوس عملیات د افغان ځواکونو لخوا کیږي، د دې ترڅنګ پلان طرحه خریطه ټول څه د دوی لخوا جوړیږي. په دغه وخت کې چې تقریبا د امنیتي خلا رامنځته کېدو یو وخت او مخالفینو هم هڅه دا کړې وه چې دا یو خلا به واوسي، افغان ځواکونه به په دې بریالي نه شي چې د 2014 کال وروسته به امنیت ټینګ کړي. په دغه وخت کې مخالفینو استفاده کوله، یعنی د فشارونو زیاتوالی، د امنیت خرابوالی، ټول هغه څه دي چې د نظام د سقوط لپاره کار کېده او یا دا چې بیا په دویم مرحله کې دوی افغانستان په دوه جغرافیو وویشي یا دوه بیرغه پکې پورته شي، داسې یو کار وشي. له هغه کارونو نه مخنیوی شوی دی. دا سمه ده چې امنیت کې ستونزې شته دي، امنیت خراب دی، ولې د لا خرابېدو څخه مخنیوی شوی دی او په دې برخه کې د امنیتي ځواکونو سرښندنې د هېرېدو وړ نه دي. سپاسگزارم آقای حنیف. باور شما چی است؟ گزارش اصلاحات دولت افغانستان قناعت کشورها را فراهم میکنه؟ خب کارهایی شده، با باور آقای مختاری که اسناد وجود داره، اصلاحات در نهادها آمده، قراردادها تصفیه شده. طالبان میخوان نهاد دولت سقوط بدن، اما میخواستن که نتونستن. بله میخواهند دیگه، که میخواستن و عالم میخوان جنگ میکنن، اما نیروهای امنیتی افغانستان مانع سقوط نظام میشه. تا جایی که ما برداشت دارم ادارات کار میکنیم، یک سلسله اصلاحاتی آمده. باندای مافیایی خیلی کلانی که بود اونا شکستن، تقریبا نفوذ عمیقی که در قراردادهای خیلی بزرگ داشتن، قراردادهایی که به پیمانه $10 میلیون بود، اونا دستشان قطع شده از این قراردادها. اما یک تعداد مافیاهای کوچک نو در حال شکل گیری هست خلال در چوکات ادارات دولتی. این مافیاهایی که فعلا هست ما اینا رو نمیتونیم، با وجودی که رئیس جمهور معلوم میشه خیلی قاطع علیه فساد تصمیم داره که باید مبارزه بکنه و یک سلسله اصلاحات بیاره. اما جنگی که در افغانستان است، جنگی که سر نخیزی به دست پروژه های با عنوان پروژه های غربی جریان داره، تا وقتی که جنگ باشه ما نمیتونیم علیه فساد به شکل درستش مبارزه بکنیم. علیه مواد مخدری که فعلا شعار داده میشه ما نمیتونیم اصلا مبارزه بکنیم. مواد مخدر در دست تیم های مافیایی بین المللی هست. مافیاهای کوچیکی که در افغانستان است اینا اصلا نقشی ندارن در تجارت و انتقال مواد مخدر تا به مکزیک و کشورهای غربی. به این خاطر بحث مهم در کنفرانس بروکسل مسئله قضیه امنیتی افغانستان است. آقای ترامپ در امریکا رئیس جمهور شده، امکان ازی هست که بعضی تغییرات در پالیسی و استراتژی امریکا بیاید مسائل مربوط به افغانستان یک پا. این از نقاط مورد توجه هست. پیش از کنفرانس وارسا که فعلا جریان داره، کنفرانس بروکسل، کنفرانس لندن، کنفرانس توکیو، در اونجا هم گزارش‌دهی های دولت افغانستان داشت. اما گزارش‌دهی که واقعا اما قسمی که آقای مختاری میگه قناعت کشورهای کمک کننده را فراهم بکنه اصلا وجود نداره. اونا هم نمیگن که ما قناعت کردیم یا نکردیم، فقط یک گزارش داده میشه، مورد تایید قرار میگیره،
بعد از او از طرف امریکا فرا خوانده میشه کشورها به کمک در افغانستان و کشورها کمکایشان پیش از پیش تفاهم میشده باشه و سازماندهی میشده باشه به اینکه کدام کشور چقدر کمک بکنه. یک تعداد کشورها صادق هستند که در افغانستان کمک میکنن، ما نباید کمک‌های از اونها رو نادیده بگیریم، مانند هندوستان، مانند ترکیه و یک تعداد کشورهای اروپایی. اونا واقعا میخوان در دراز مدت روابط استراتژیک با افغانستان داشته باشن، روابط دوستانه با افغانستان داشته باشن. اما کشورهایی که استفاده ابزاری میکنن از جنگ افغانستان و جنگ سر و سامان میدن، ما این کنفرانس هایی که برگزار میشه بیشتر از که به خاطر مسائل امنیتی افغانستان برگزار شود، بیشتر هم میره گفتم نقش شکل نمایشی را به خود داره، به خاطر مشروعیت بخشیدن به حضور امریکا در افغانستان و به خاطر حضور درازمدت ایالات متحده امریکا و بریتانیا در افغانستان. حتی گفته میشه که انفجاراتی که در اروپا، در برخی کشورهای اروپا صورت میگیره، در عقب ازی سازمان های استخباراتی غربی هستند، به خاطر ازی که افکار عامی اروپا را با خود داشته باشند و کشورهای اروپایی را در مبارزه علیه داعش و طالب و دیگر گفته میشه داشته باشند. تبصره های رسانه‌ای است. البته طوری هم که دیده میشه خیلی دلایل وجود داره که این سازمان های کوچک تروریستی به هیچ صورت نمیتونن به اروپا نفوذ بکنن تا وقتی که کمک و همکاری سازمان های استخباراتی بین المللی در عقب از اینا نباشه. به این خاطر ما نظر ما این هست که ناتو اگر مسئله اصلاحات در افغانستان مطرح میکنه و گزارش میگه، راهکار درستی نیست. راهکار درستی هست که سر قضیه جنگ فکر بکنه. جنگ وقتی که سطحش پایین بیه، بحران در افغانستان جمع شوه، ما میتونیم که علیه فساد مبارزه بکنیم و میتونیم علیه مواد مخدر یا مشکلات دیگری که هست در افغانستان مبارزه بکنیم، در استحکام مدیریت دولتی مبارزه بکنیم، تلاش بکنیم، فعالیت بکنیم. تا زمانی که ناتو سر مسائل جنگ در افغانستان تصمیم جدی نگیره، شما باور بکنید پاکستان بدون امریکا و بدون بریتانیا نان خود خورده نمیتونه. این قضیه خیلی واضح هست در روابط بین المللی. کسانی که شناخت از پاکستان دارن، پاکستان هیچ کاری را کرده نمیتونه بدون بزرگایی که در عقب پاکستان قرار داره. جنگی که از طالبایی که 15 سال میشه در افغانستان، همشان خانه‌هایشان دوجه است، فامیلایشان دوجه است، فرد شناسایی شدن از طرف پاکستان و در وزیرستان و در کویت در جاهای دیگه اردوگاه‌های بزرگ نظامی دارن، تعلیمات دارن، امکانات تجهیزات نظامی خیلی بزرگی برشان فراهم میشه. آیا از چشم سازمان استخباراتی ISI به دور است؟ آیا از نظر سازمان استخباراتی بین المللی که در منطقه حضور دارند بخصوص در افغانستان به دور است؟ از هیچ کسی به دور نیست، با وجود از چشم مردم مظلوم و مردم ناآگاه افغانستان که اینا رو گوسفند ساختن، هر روز خاک به چشمشان میزنن. جنگ در افغانستان ادامه پیدا میکنه. پروژه های کوچکی را ما ارتش ملی افغانستان ضرورت نداره به این که افغانستان 4 میلیارد دلار در بخش ارتش مصرف کنه. ما یک کشور فقیر و غریب هستیم. چه ضرورتی هست که 4.5 میلیارد دلار در بخش ارتش خود سالانه مصرف کنیم؟ جنگ است دیگه. جنگ کسانی بر ما آورده که اونا ارتش به خاطر اینکه جنگ تداوم پیدا بکنه و جنگ انتقال بکنه مطابق پلان و هدفی که اونا دارن به طرف کشورهای آسیای میانه، اینجا مجبور است که یک موازنه باید وجود داشته باشه. یک ارتش 300,000 یا 400,000 نفری وجود داشته باشه. او طرف طالبا 30,000 40,000 نیروهای طالبا سپورت شوه، تمویل شوه، اینا در بین خود بجنگن، فضا متشنج شوه و زمینه مساعد شوه به که سازمان‌های استخباراتی که دارای هدف درازمدت و بازی جهانی به دستشان است، اونا انتقال بکنه به طرف دریای آمو، برات به طرف کشورهای آسیای میانه و رقابت‌های بین المللی به هم نزدیک شوند. جنگ سوریه، جنگ اوکراین، جنگ عراق، اینا بازی همیش بستگی به بازی جهانی داره. شما ببینید روسیه رفته در سوریه جنگ میکنه، چقدر فاصله داره روسیه سوریه، چه کاری داره اونجا. امریکا چه برنامه‌ای داره که آمده در خلیج فارس؟ اما شما پیش اشاره کردین که بعضی کشورها هست که صادق است، کشورهای اروپایی و اشاره داشتین به هند. ما او را نادیده نمیتونیم بگیریم.
یک سلسله بازسازی های در افغانستان آمده. بیشتر آقای بختیاری و خب کشورهایی که میگن در اروپا هست صادق است، اینا هم که در ناتو عضویت دارن. او کشورها بیشتر کشورهای اروپایی قربانی هستند، قربانی عضویتشان در ناتو هستند. اونا توانمندی، حتی یک کشور، یک روز ما مطالعه کردم در یک جایی که 8 نفر سرباز در افغانستان داره، او از مجبوری آمده به خاطر اینکه ارتباطات استراتژیک و اقتصادی با آمریکا داره، با بریتانیا داره، به خاطر اینکه از طرف از اونا مورد تحریمات قرار نگیره، مورد در کنار از باشه، 8 نفر او هم روان کرده به افغانستان. کشورهای دیگه که نامشان هم شنیده نمیشه، در یک سال در رسانه‌ها اونا هم سرباز دارند در افغانستان. به این خاطر از اینکه امریکا و غرب جنگ خود در افغانستان مشروعیت بخشیده باشه و دراز مدت حضور داشته باشه، پروژه خود پیش ببره مطابق پلان و برنامه دراز مدتی که داره به طرف آسیای میانه، به این خاطر نیازمند است که ناتو را با خود داشته باشه. روزها اشتباه شانده بود که تنها آمدن در افغانستان، به این خاطر شکست خوردن. امریکا به خاطر اینکه شکست نخورده باشه میخواد که ناتو و اروپا در کنار خود داشته باشه در جنگ افغانستان. سپاسگزارم آقای لمر. مصروفیت ناتو در شرق اروپا و تنشش با روسیه و قسم درگیریش با داعش در خاورمیانه، این مسائل چقدر میتونه تغییر در روابط افغانستان و ناتو داشته باشه؟ خب خواه در جهت مثبت یا هم منفی. په 2019 کال کې کله چې امریکا په افغانستان باندې برید وکړ، د نړۍ په سطحه باندې افغانستان یوازینی ځای و چې مخکې منیف صاحب ورته اشاره درلودله چې ناټو او امریکا هلته حضور پیدا کړ. په 2003 کال کې د افغانستان ترڅنګ یو بل هیواد هم اضافه شو چې هغه عراق و. امریکا په عراق باندې برید وکړ او هلته مصروفه شوه. په عراق کې د امریکا مصروفیت د دې باعث شو چې افغانستان کې طالبان بیا د آرام ساه واخلي او دلته ورو سر راپورته کړي. وروسته بیا د سیمې استخباراتو ورسره مستقیما لاس درلوده او طالبان بیا پیاوړي شو چې په 2015 شپږم اووم کال کې جګړې شروع شوې او ورځ تر بلې د جګړو شدت او ګراف مخ په لوړېدو باندې ده. کله چې موږ په 2011 کال کې د عربو د پسرلي پیل له ټونس څخه ګورو، په لومړیو کې هیله دا وي چې هلته به په ډېرې اسانۍ سره حکومتونه بدل شي او ولسواکي به حاکمه شي، د خلکو غوښتنې به عملي شي. اما کله چې د ټونس څخه وضعیت د انقلاب صادریږي نور خواته ځي، مصر ته راځي. مصر کې هم یو څه کنټرول شو، بالاخره هلته هر څه چې مرسي راغی بیرته ایسته شو. دا چې ښه وشو بد شو هغه بېل بحث دی، ولې کنټرول شو. اما کله چې په سوریې کې دا شی شروع کېږي، د مارچ په میاشت کې چې د سوریې له یو څنډې نه خلک راپورته کېږي، سوریې کې وضعیت ترینګلی شو، ځکه چې هلته د سیاسي مخالفینو پر وړاندې او هغه کسانو چې د بدلون غوښتنه یې کوله د هغو پر وړاندې له نظامي قوې څخه استفاده وشوه. دا د مصر برعکس او د ټونس برعکس و. یعنې خلک چې په کومې هیلې باندې راوتلي وو برعکس بشار الاسد د هغو په ضد باندې وسله وکاروله، لکه څنګه چې پلار حافظ الاسد دا کار کړی و، مخکې مخالفین ځپلي وو، ده هم وځپل. دلته کله چې سوریې کې ستونزې ډېرېږي، سوریه د عراق ترڅنګ د افغانستان لپاره په نړیواله سطحه باندې یو بل رقیب کېدی شي چې دا د نړیواله ټولنې پام یې هلته ځان ته واړاوه. د عراق او سوریې ترڅنګ یمن هم یو له هغو هیوادونو څخه ده چې هلته هم جګړه شته ده او د القاعدې هم حضور درلوده. امریکا په مستقیمه توګه دخیله نه ده هلته، یوازې د هوایي بمباریو تر بریده پورې، ولې ایران او سعودي عربستان عملا هلته په جګړې باندې اخته دي. په مجموع کې همداراز د کریمیا مسله د اوکراین هلته هم تر ډېره حده پورې د دوو قدرتونو رقابت ده چې یو روسیه ده بل امریکا یا مشخصا ناټو چې مشري امریکا کوي. کله چې په ډېرو ځایو کې یعنې تمرکز له یوه ځای څخه دوو ته واوښته، وضعیت افغانستان کې یو څه خراب شو. له دوو نه چې درې کېږي واضح خبره ده، تمرکز کمیږي او تر یوه حده پورې هغه په نړیواله سطحه باندې د افغان حکومت لپاره دا یو د ننګونو یا چالشونو نه ډک کار ده، ځکه چې هر هیواد هڅه کوي چې دو قدرتونو پاملرنه ځان ته راجلبه کړي او د هماغو په رڼا کې مرستې خب تمرکز کم میشه میگین با مصروفیت ناتو کشورهای حامی افغانستان. خب چنین چیزی حالا صورت گرفته، توجه کم شده یا نه که پیش بینی میکنین که ممکن کم شد؟ توجه من نگفتم، تمرکز دلته بیا کله چې نور هیوادونه وړاندې شول، البته دا دفتن معامله نه وه چې دفتن دوی برید وکړي، لکه څنګه چې په عراق کې داسې دفتن واقع شول چې افغانستان څخه یې پاملرنه اخواته واوښتله. نور بریدونه یا په نورو مسایلو کې په نورو سیمو کې د امریکا ښکېدل د یو مشخص پلان په اساس باندې و. امریکا اوس هم وایي چې منځنی ختیځ موږ ته له ارزښته ډکه سیمه ده. دا چې ارزښت من میخوام همین مسئولیت هایی که چند سال به این سو آمده، درگیری هایی که صورت گرفته و پای کشورها دخیل است به شکلی،
تانسته از تمرکز اینا کم بکنه یا نه شما پیش بینی میکنین بله چون این وضعیتی میتونه کم بکنه از تمرکز کشورها بالای افغانستان؟ مواردوار به خبره وکړو. 2003 کال کې تمرکز کم شو افغانستان کې. 2003 څلورم کله چې عراق باندې حمله وشوه. له هغې وروسته کله چې طالبان ته راپورته شول تمرکز بیرته زیات شو. چې دلته تاسو اجازه راکړئ دا خبره زه مکمله کړم بیا کېدای شي. تمرکز بیرته زیات شو او خبره مخامخ جګړې ته ووتله چې موږ شاهدان وو د مخالفینو مستقیما د بهرنیو ځواکونو پر وړاندې جنګېدل یا طالبان مستقیما د خارجي قواو پر وړاندې جنګېدل. د سوریې موضوع او بیا وروسته د ټول منځني ختیځ موضوع هغه یو څه فرق کوي ځکه هر یو ته مشخص کسان ګمارل شوي وو، ستراتیژي طرحه شوې وه، پالیسي ورته طرحه شوې وه او مشخص پلانونه موجود وو. د هماغو پلانونو په اساس باندې هغوی مخته ځي. خب یعنی که تمرکز کم میشه. دا یو واضح خبره ده. خب اما بعضی دیگه میگن که ممکن مصروفیت و درگیری ناتو در دیگه جاها از اونجایی که نیاز به مصرف منابع هست ممکن یک تغییر مثبت در روابطش با افغانستان داشته باشه، برای که خب مصرف میکنه و باید گزارش بگیره و باید روی اصلاحات کار شود. نه دا فرق کوي. دو بیل مسئله تاسو تغییر مثبت داشته باشه. دا دو بیل مسئله دي چې تاسو ته اشاره درلودله. اوس مثلا په ډیر واضح ټکو وایم ناتو په افغانستان کې حضور لري. صحیح ده؟ یعنی آقای من اینو میخوام ایتون ممکن هست که یک تغییر مثبت داشته باشه از جایی که اینا منابع مصرف میکنن و دیگه جاها مصروف هستن درگیر هستن، اهمیتی که مصرف دارن و به افغانستان پول میتن بیشتر درک بکنن و تاکید بکنن برای آوردن اصلاحات برای کار در سوی حکومت افغانستان. دا خود این ممکن است. دا د حکومت دنده چې ټول مسؤلیتونه دوی په خپل لاس واخلي. یعنی که افغانستان کې جنگ نه وي ناتو هم باید ونه وسیږي. که جنگ ختمي ناتو هم باید اساسات دي نه وزي یا حد اقل خپل نظامی اډو کې باید دوی حضور ولري. د اوس لپاره دا د حکومت دنده ده، حکومت مکلفیت لري چې ټول چارې اساس ته افغاني کېدو پر لور باندې مخته لاړ او ټول د امنیتي ځواکونو له تمویل څخه نیولې بیا تر تجهیزه پورې بیا د هغوی د معاشونو تر ورکړې پورې بیا تر عادي خبرې پورې دا ټول باید افغاني شي او بومي کړی شي. که بومي او فکر کوم اساس ته موږ د بومي کېدو پر خوا روان است. سپاسگزارم آقای مختاری. درگیری ناتو در جاهای دیگه سوریه در شرق اروپا میتونه تغییر در روابطش با افغانستان بیاره؟ اگر اجازه بدین با توجه به فرمایشات جناب لیمر صاحب یکی دو نکته را عرض بکنم نسبت به فرمایشاتشان در ارتباط با اوضاع امنیتی که شما گفتین قناعت فرام نمیکنه گزارش و اینکه کار نشده صرف ادعاست. ایشون گفتن که اسناد وجود داره در اداره در تدارکات و دفاع. ببینید ما باید موضوعات را از همدیگه تفکیک بکنیم. اصل موضوع بحث ما شما بحث امنیتی است و در عرصه امنیتی و گزارشی که خب ارائه میشه نماینده افغانستان یعنی وزیر خارجه افغانستان در اونجا گزارش ارائه میکنه. خب طبیعی است که باید در لااقل در چند محور باید گزارش آماده داشته باشه. یکی در عرصه امنیتی، در عرصه حکومتداری و خوب و در عرصه اقتصادی. لااقل در این عرصه ها باید گزارش داشته باشه. در عرصه امنیتی همونطوری که خب دوست عزیز ما اشاره فرمودن خب پیشرفت‌های صورت گرفته بعد از آنی که نیروهای ناتو خارج شدن. خود نیروهای امنیتی خود افغانستان عهده‌دار و سکاندار عرصه امنیتی و نظامی و مبارزه شدن. خود بله در این شک نیست، اما بحث اینجاست که ما این نکته را در نظر ما باید این نکته را در نظر بگیریم که بعد از آنی که طالبان سقوط کرد شاید آماری که از مخالفین در گوشه و کنار که احیانا چند نفری که باقی مانده بودن شاید به 1000 نمی رسید. میگفتن چند صد نفر طالبی در مثلا در هلمند درگیره یا در قندهار یا در مثلا بدخشان یا در یک نقطه دیگه. بعد کم کمی به 1000 رسید، کم کم مثلا به 2000 و 3000 رسید. حالا امروز همونطوری که جناب آقای حنیف فرمودن به 40000 و شاید 45000 رسیده. آیا این پیشرفته یا این عقبگرد هست؟ پس طرف مقابل نیروی مخالف ما روز به روز افزایش پیدا کرد. این به لحاظ آماری، به لحاظ تسلیحات امکانات دشمنان ما مخالفین ما او زمان فقط با کلاش و فوقش پیکا داشتن. امروز همون زیویی که نیروهای امنیت افغانستان داره دقیقاً همون زیو در اختیار طالبه.
تانکی که نیروی امنیتی افغانستان داره همین تانک طالب داره، فقط نیروی هوایی نداره، یعنی طیاره نداره دیگه. همون چیزی که همون تجهیزات نظامی که نیروی امنیتی افغانستان داره دقیقاً همونا رو طالبا داره. خب این در برابر یک چنین وضعیتی چی گزارش میتونه عرضه بکنه؟ پس ما در این جهت واقعا عقبگرد داشتیم، مشکل داشتیم. من میخوام خب اما این مشکلی که به وجود آمده مشکل به این نبوده که نیروهای امنیتی ما ضعیفه. من همیشه از مخصوصا از رسانه شما این مطلب رو زیاد تاکید کردم که نیروی امنیتی ما این توان داره، هم اردوی ما، هم پلیس ما، هم امنیتی ما توانایی سرکوب دشمن رو به تمام معنا داره. در هر جایی که با دشمن روبرو شدن دشمن رو سرکوب کردن. مشکل در نبود یک استراتژی امنیتی است که برمیگرده به رهبران نظام برمیگرده. و نکته دوم بحث ساختاره. در ساختار خود حکومت و نظام در عرصه ساختاری شما نگاه کنید هنوزم بعضی وزارتخانه ما هنوزم با سرپرست اداره میشه، معینیت های ما با سرپرست اداره میشه، وزیرهایی که از پارلمان رد شد رأی اعتماد نگرفتن این رو به زور باز به این وزارت که نشد به یک وزارت دیگه معرفی کردن، یا به اصطلاح حتما به یک نقطه‌ای که اونجایی که به اصطلاح یک فرد خاص یا یک تیم خاص می‌خواستن باید اونجا معرفی بشه، در حالی که مثلا بر اساس قانون ضوابط وقتی رأی اعتماد نمیگیره دیگه مرخص کنه آدم قحطی که نیست. در اینجا ما قحط و رجال نداریم، افراد برجسته زیاد داریم. خب و در خصوص مسائل امنیتی شما نگاه کنید که الان وضعیت کشور به چه شکلی به کجا پیش میره. ما هم تمام امیدی ما اینه که به اصطلاح یک زمستان فرا برسه، یک کمی سر و گوش ما آرامتر باشه. به این فکر نیستیم زمستانی که فرا میرسه ما واقعا اینا رو پاکسازی بکنیم. شعار داده میشه که ما عملیات های زمستانی خودم شروع میکنیم، بعد یک صدایی که از پاکستان یا از یک گوشه دیگه به نام صلح که بلند شد تمام برنامه خود تعطیل میکنیم، میگیم خب میام صلح میکنیم، در حالی که چندین سال از طرف دشمن ما از امی آدرس ضربه میخوریم که در فصل بهار جنگ اونها آغاز میشه، فصل زمستان پرچم صلح بلند میکنه. خب ما تا کی ما فریب نقشه دشمن، تا کی ما روی نقشه دشمن ما حرکت بکنیم، بر اساس نقشه دشمن ما پیش بریم؟ بنابراین ما در این عرصه ها ما مشکل داریم. خب اینا تقصیرش بر نمیگرده به نیروهای امنیتی ما. نیروهای امنیتی ما واقعا شجاع، درسته با رفتن این به اصطلاح نیروهای خارجی توانستن واقعا سکان هدایت و رهبری امنیتی رو به دوش بگیرن، ولی اینها مشکل دارن، مشکل استراتژی دارن، مشکل برنامه دارن، مشکل پلان دارن که در این عرصه متاسفانه خب بحث‌های زیاده است. اما در خصوص اون چیزی که شما فرمودید من پیشترم عرض کردم، ببینید این گزارش‌ها برای اونها هیچ مهم نیست، گزارش بدن یا گزارش ندن اونها برنامه خودشان پیش میبرن. گزارش فقط به خاطر همونطوری که جناب آقای حنیف هم فرمودن به خاطر یک فرافکنی است، به خاطر ردگم کردن، به خاطر یک توجیه حضور هست که بالاخره حضور خودشان توجیه بکنه و همینطور مردم خودشان توجیه بکنه که بودجه کلان به این سمت اختصاص بدن. اونا دنبال اهداف خودشان هستن. حتی ببینید بحث‌های اساسی و تکنیکی وجود داره که در سال 2000 که به اصطلاح برج‌های دوقلو مثلا 11 سپتامبر دیگه، داستان 11 سپتامبر که برج‌های در آمریکا زده شد، در نیویورک زده شد، اینا خودش بر اساس یک پلان بود، بر اساس یک برنامه‌ای بود که حضور اونها رو توجیه بکنه که آمریکایی‌ها بتونن بیان در اینجا پایگاه بزنن برای خودشون. مصروفیتش و رقابتش با روسیه و درگیریش در قضیه سوریه و جنگ با داعش و شرق اروپا با روسیه چه تغییری میتونه داشته باشه؟ طبیعی اینا طبیعی است که تأثیرات میتونه داشته باشه، بی تاثیر نیست. از زمانی که همونطوری که جناب لیمر هم اشاره فرمودن، از زمانی که بحث جنگ عراق مطرح شد تا حدود توجه مخصوصا آمریکایی‌ها توجهشان نسبت به افغانستان کم شد و همون زمان هم فقان مسئولین ما بلند شد که بالاخره کمتر توجه میشه به این مسائل خود، چون اونجا دیگه اولویت بیشتری داشتن. یعنی ما اگر بیایم افغانستان را به لحاظ اولویت ناتو مقایسه کنیم با کشوری مانند عراق، مانند سوریه، طبیعی است که اونها در اولویت بالا، حتی کریمه، اونا در اولویت اوکراین، اونا در اولویت بیشتری نسبت به افغانستان قرار دارن. خب افغانستان هم طبعا اینطور نیست که از محراق توجه اونها به دور باشه، چون افغانستان یک پایگاه بسیار خوبی برای ناتو هست و بالاخره در اینجا حضور خودشان اینا باید داشته باشه تا بتونن در راستای اهداف خودشان گام بردارن. منتها یک نکته ناتو را نگران ساخته، نکته ای که ناتو را نگران ساخته سیاست های آینده جناب ترامپ هست. حرفایی که ترامپ بزنه، امروز اتفاقا در یک جای یک نقل قول شده بود از زبان ترامپ که در یک جای سخنرانی داشت با افسران بازنشسته، اجلاسی داشتن و اینا سخنرانی داشتن، در اونجا صحبت هایشان این بود که ما باید به فکر کشور خود باشیم. ما گفته بود که من میخواهم
این مسابقه ای که برای ساقط کردن حکومت هاست به این مسابقه پایان بدهم. یعنی ما کار به حکومت های مردم نداریم، ما بودجه خود صرف این مسائل نمیکنیم، خرج این مسائل نمیکنیم. ما باید به فکر کشور و ملت و مردم و جامعه خود بوده باشیم. تا حدودی اگر دقت کرده باشید ناتو را هم نگران کرده، بعض کشورهای اروپایی گفتن ما باید خود ما مستقل برای برنامه دفاعی خود ما بودجه بیشتری در نظر بگیریم و بتوانیم بدون حضور آمریکا یا بدون ناتو بالاخره ما در جهت تامین امنیت کشور خود آقای عنیف، چون دقیق آخر برنامه است خیلی کوتاه میخوام شما پاسخ بگیرم. وضعیت جاری در دنیا، درگیری ناتو در قضایایی که وجود داره در خاورمیانه و شرق اروپا چه تغییری میتونه در رابطه افغانستان، در رابطه این سازمان با افغانستان داشته باشه؟ شب یک مطلب میخوانم کوتاه اگر لطف بکنید چون دقیق آخر برنامه است. یک مطلب میخوانم. در اونجا آمده بود که اروپایی ها وقتی که فکر میکردن کشورهای اسلامی را چگونه تسخیر بکنن، اونا خوب میدانستن که هندوها وقتی که میتونن برای خود یک نظام، یک حکومت بسازن، مسلمان ها خود به طریق اولا میتونن بسازن برای خود نظام. جنگی که فعلا در کشورهای اسلامی روان است، ما نمیتونیم از این نادیده بگذاریم. به عنوان یک مسلمان، به عنوان یک کسی که پیوند معنوی و ایمانی با هم داریم. ناتو دشمن است، روس ها دشمن هستند. از اینا توقع کردن حماقت است. هیچ وقت اینا نمیتونن بر ما حکومت بسازن. اگر کمک هم میکنن، کمک از اینا کمکی نیست که برای ما دلشان بسوزه. اقبال در یک شعرش میگه تو را نادان امید غمگساری ها ز افرنگ است، دل شاهین نسوزد بهر آن مرغی که در چنگ است. ما مرغی هستیم که در چنگ شاهین گیر ماندیم، چگونه دل زو بسوزد برای ما که کمک بکنه؟ به این خاطر ما روی بخصوص افغانستان روی وحدت و یک پارچگی ملی خود باید فکر بکنیم. روی قضیه صلح خالص بین الافغانی باید فکر بکنیم. هیچ راه دیگری نداریم بجز که راه خود ما در کنار هم بشینیم. اگر طالب یا هر کسی که آقای لمر، خب خیلی کوتاه، تعداد مخالفین زیاد شده به لحاظ رقمی که ارائه کردن 45000 میفهم. آقای ای که فقط طیاره ندارن دیگه، همه تجهیزات و اسلحه دارن که فریب دشمن هم میخوریم. ما هر بار وقتی که زمستان میشه اونا ندای صلح سر میتن و ما میریم سراغش، همه پروژه را تعطیل میکنیم. علت همه است که استراتژی امنیتی نداریم. خیلی کوتاه نه زه فکر کوم امنیتی استراتژي شته که امنیتی استراتژي نه وي، نو څنګه هر څه سم هر څه په اصولو کې روان دي. د سولې خبرو په اړه تقریبا هغه څه چې مخکې ورته اشاره وشوله هغه سم و، موږ وغولېدو تر دې حده پورې چې مخامخ له طالبانو سره وغږېدلو، اما بیا هم خبرو ته ونه رسېدلو. دا ځل باید لکه څنګه چې حنیف صاحب اشاره درلودله خبرې مخامخ وشي، مخامخ د طالبانو سره وشي او یا د هغو په نیابت باندې څوک چې له هغو څخه ملاتړ کوي. زه فکر کوم ناټو دفعتاً لپاره د افغانستان ته مهمه ده او د دوی له ملاتړ پرته ستونزې ډېرېدونکې دي په افغانستان کې. حتی کیدای شي موږ دلته کېناستلی هم ونشو. سپاسگزارم از حضور و تشریف آوریتان و سپاسگزارم از همراهی شما بینندگان عزیز. خدا نگهدار.